گیم کلا دی کم زی کی نشتا نویدان نشتا تو بس گیم مگه چوز جاندار شو ول دو می وقت دمر طاقت دی دمر طاقت کڑے سٹڑے دمر طاقت دی تے کو پاسی الٹائی باقی وای دی نه بابا دیگه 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 وای دا اوس دې به کار ورته دا سو کو شاله دا کار دې را دې خو څه کم نه دا دې کې کار دا تی کو دا خدای تا یې تاسو را ولې ګلاب نه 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 استې چې دا خبره ها خرچا غوړې دې تاسو را ولې الله کله ولې خرچې دې مده غنو بل شي نو بس هغه خو دې لټ کړې دې پس قایز به یې کچا د بوس خو هغه غمو هغه نشه کنه کار کیږي هغه څه من ګر سره برابر دي د څه سخت دي د څه سم نه کیدا ولې نه کیږي دا ته څه کې خاله خاله چت کا دې را دا څه خاله چت ورګه ورګه نه کیرا اور کمزورې دي بدو بدو دوائی ماں کھلی دے نہ رشید نو بالکل رشید نو نور ڈک دومر الله مې استه مر اوړه کنه ورڅ کې مې چو سي د لډک کومانه مونږ له بس یو سش در کو ډاک در کو دې سره سره یو مونږ لډک راوړو انا دواو کی اور اوړه یو ډاک در کو یو ډاک راوړو اره کډریم کی اور اوړه په بنا بنا دی و دی کو وړه کو وړو تاسو اغه جی متنه ته شي لګي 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 دا شي درزی بہ گوری درزی نہ بہت کپڑے کی کرے دل چکا